اندرونو د ټوله ټولنه چې ده په یووالي باندې ولاړه ده. کوم هیوادونه کومه ټولنه چې او کومه کورنۍ کوم قومونه کوم ملتونه چې سره یو وي، یو په بل باور لري او یو د بل ګټې خپلې ګټې، یو د بل خوشحالۍ خپلې خوشحالۍ، یو د بل ناکامۍ او غمونه خپل غمونه شمیري، هغوی چې دي تل بریالي وي. ځکه چې هغوی خپل هیواد من خو یعنې زه هغه خبرې کوم چې کوم ماته تجربه شوي. اوس موږ چې یو دا چغې ډېرې وهو چې زما وطن او زما هیواد او زما خاوره، لیکن چې بیا 95% وګړو ته وګورې، دوی چې دي بیا څه کوي؟ دوی هغه خپل د کور دروازې یعنی وطن خرڅي، کور ته څه راوړي؟ وطن خرڅي او چې د خپلو بچو ته څه راوړي؟ د وطن یعنی نیم وطن د خرڅ شي، خو جسمه یو کال یو میاش خرچ ور باندې وشي. نو دا شي نه دي چې موږ خراب کړی یو، ترڅو پورې چې موږ ملي ګټې خپلې ګټې ونه شمیرو، ترڅو پورې چې موږ ملي شتمنیو ته از خپل د پلار نیکه شتمني ونه وایو، خپل شخصي شتمني فکر ورته ونه کو، تر هغې پورې موږ بریا ته نشي رسېدلی. نو راځئ چې لاسونه سره یو کو، راځئ چې خپله خاوره واقعا چې څنګه په خوله باندې وایو دغسې خپله خاوره وشمیرو او دغسې قربانۍ ته ورباندې تیار شو چې خیانت ورسره ونه کو، بل چاته یې پرېنږدو. نن ګورئ زموږ خاوره ورځ په ورځ باندې په خوا کې چې کوم تور خامار دی ورباندې تاویږي او هغوی په دې باندې ویاړي چې هغوی زموږ خاوره لاندې کړي او موږ ورته مړه مړه ګورو او خوشحاله م یو چې موږ د خپلې خاورې حفاظت کوو. نو عزیزانو راځئ چې په حقیقت شو، راځئ چې په رښتیا وشو او راځئ چې څه وایو هغه وکړو او په خپل ژوند کې ښه سوکاله خاوره ولرو، خپل وطن ولرو، ترڅو د ښه ژوند خاوندان شو او د ښې سولې او د ښه آباد افغانستان خاوندان شو. السلام علیکم ورحمت الله.